سلامونه او نیکې هیلې احترامات پیر محمد مومند یم او نن به تاسو ته د ازدواج په موضوع کې د وینې د ګروپونو اهمیت بیانوم. کله چې ارث منفي لرونکي ښځینه د ارث مثبت لرونکي مردانه سره ازدواج وکړي نو راتلونکي ماشومان له خطر سره مخ دي. په کوم میکانیزم باندې ماشوم له منځه ځي زموږ سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. کله چې ارث منفي لرونکي ښځینه د ارث مثبت لرونکي مردانه سره ازدواج وکړي نو راتلونکي ماشومې که چېرته ارث مثبت ګروپ لرونکي و نو همدغه ضد ارچ انټي باډیز د پلاسنټا له لارې څخه د ماشوم د مور بدن ته ځي او هلته ضد ارچ انټي باډیز جوړوي. په دوهمه پریګننسي کې همدغه ضد ارچ انټي باډیز د پلاسنټا له لارې څخه د ماشوم بدن ته راځي او هلته سره حجرات تر حملې لاندې راولي. او کله چې سره حجرات تر حملې لاندې راولي نو ماشوم په شدیده هیمولیټیک انیمیا باندې اخته کیږي او بالاخره ماشوم له منځه ځي. نو که چېرته دغسې یو حالت سره مخ یو نو تداوي د روګام پیچکاري ده. روګام پیچکاري انټي ډي یا انټي ډي ایمونوګلوبولین د دې پیچکاري فایده نه پرېږدي چې ضد ارچ انټي باډیز د مور په بدن کې جوړ شي. دغه پیچکاري د حاملګۍ په 28مه هفته او وروسته له ولادت څخه یو امپول د روګام پیچکاري د ماشوم مور ته تزریق کیږي. د لیدلو مو یو جهان مننه. زموږ ویډیو شیر او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. السلام.